بسم الله الرحمن الرحیم. هیله لرم چې ټوله به روغ جوړ خوښ او خوشحاله یاست. دا د یو ځل بیا زه محمد ارحم ستاسو د انګلیسي استاد حاضر شوم تر څو پورې تاسو ته یو بل نوی د انګلیسي درس تر وړاندې کوم. په ننني درس کې به موږ لس هغه الفاظ وایو چې تاسو په کاري محل یا ځای کې استعمال کړئ تر څو پورې خلکو ته وښایاست، تر څو پورې چې تاسو یو مسلکي انګلیسي ویونکی یاست. نو په نننۍ ورځ کې موږ لس هغه لغتونه راخیستي دي چې ډېر ښکلي او مسلکي لغتونه دي او د هغوی تلفظ به هم په صحیح شکل زه تاسو ته در زده کوم. نو خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ وګرځېږي. راځئ په خپل درس باندې پیل کوو. لومړنی لغت یا لومړنی لفظ زموږ سره دی certainly. certainly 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 دا هغه دوهم سلابل چې دا په پزه کې وایست. certainly certainly مثلا یو څوک چاته وایي ته باید دا کار وکړې، دی ورته وایي صحیح ده یا هم که مشکل نه لري. نو په انګلیسي کې به موږ وایو no problem. د no problem پر ځای که تاسو وایاست چې certainly دا به ډېره بهترینه لفظ وي ستاسو سره. د مثال په توګه باندې یو رئیس د خپل کارکوونکي ته وایي ته باید خپل کار سبا ته وکړې. You have to finish your work by tomorrow. ته باید خپل کار سبا ته ختم کړې. د ده ورته صادقانه او ښکلی لفظ دا وي چې certainly یا هم ورته وایي okay. د okay پر ځای باندې ورته وایي certainly صحیح ده. دوهم لفظ زموږ سره دی modify. modify دا نه ده ګوري. modify نه modify تغیرول، بدلول. یعنی زموږ د انګلیسي زده کوونکي ډېری وایي change. دا لفظ ډېر اسمه دی. د دغه لفظ په ځای باندې که تاسو په خپل کاري محل یا ځای کې modify استعمال کړئ دا به بهترینه لفظ وي. مثلا یو کارکوونکی د میټینګ د مدیر ورته وایي چې تاسو څه نظر لرئ. ده ورته زه خو دا نظر لرم چې مدیر صاحب زموږ دغه کومه طریقه چې موږ له خپلو مشتریانو سره پر مخ ځو دا باید تغییر کړو دا طریقه. نو دی ورته وایي we need to change یا هم د change پر ځای باندې تاسو استعمالولی سئ we need to modify the way we deal with our customers. په کومه طریقه چې موږ له خپلو کارکوونکو سره پر مخ ځو دغه طریقه باید بدله کړو. دریم لفظ زموږ سره دی complication نه ده ګوري. complication مشکل ته ویل کېږي. مثلا موږ ډېری وایو problem. دا د پرابلم پر ځای که تاسو استعمال کړئ complication دا به ستاسو انګلیسي په یو سټنډرډ او په یو مسلکي شکل باندې نورو خلکو ته معرفي کړي او ور وپېژني. مثلا یو کارکوونکی دا له خپل ملګري با تجربه کارکوونکي سره یو پلان شریکوي یا هم یو طرحه ورسره شریکوي. نو هغه ته وایي چې ته وګوره دا زما د دغه شي ترتیب څنګه ده. هغه ورته وایي there is a complication with your order. ستاسو په دغه ترتیب کې یو مشکل ده. یا هم دا د complication پر ځای باندې problem استعمالولی شي. خو د problem پر ځای باندې تاسو کوشش او هڅه دا وکړئ چې complication استعمال کړئ. ځکه complication هغه لفظ دی چې ډېری امریکایان په خپلو کاري محل ځایونو کې استعمالوي. څلورم لفظ زموږ سره دی sensational. ګورئ پر دغه دوهم سلابل باندې فشار تاسو وارد کړئ. sensational احساساتي ته هم ویل کېږي، په زړه پورې ته هم ویل کېږي او بل بهترینه ته هم ویل کېږي. خو مګر ډېری امریکایان چې استعمالوي هغه د په زړه پورې او بهترینه په نیت استعمالوي. مثلا زه تاسو ته مثال درکوم. That would be sensational if you subscribe to my channel. دا به بهترینه خبرې، دا به بهترینه کار وي که تاسو زما و چینل ته راسئ او هغه زر سبسکرایب کړئ درسره. پنځم لفظ زموږ سره دی elaborate. دا elaborate نه ده، او دلته سایلنټ ده. elaborate تشریح کول ته ویل کېږي. یعنی پر ځای د دې چې وایاست explain describe تاسو کوشش او هڅه دا وکړئ چې دغه لفظ استعمال کړي. یعنی elaborate تشریح کول. د مثال په توګه یو کارکوونکی ته په میټینګ کې خپل رئیس ته وایي زه یو نظر لرم. بیا مدیر صاحب رئیس ورته وایي چې نظر دې څه دی؟ ورته وایي could you
elaborate your theory خپل نظر تشریح کولی سي. شپږم لفظ زموږ څه دی leverage. د وی وروسته چې کومه ای ده دا سایلنټ کړئ. leverage ګټې ته ویل کېږي، فایدې ته ویل کېږي. مثلا benefit هم تاسو ته ویلی سي. د benefit پر ځای باندې تاسو کوشش وکړئ دغه مستقل لفظ استعمال کړئ. leverage مثلا یو ملګری د خپل ملګري سره یو ښه پلان شریکوي، نو بیا ملګري ورله مخله دی چې پلان طرحه ورته وښیي، دی ورته وایي آیا دا کومه ګټه لري که نه لري؟ نو ده به څنګه ورته په انګلیسي کې does it have any leverage؟ دا کومه ګټه لري که نه لري؟ او زموږ سره اووم دانه لفظ هغه ramification لاسته راوړنې ته ویل کېږي، نتیجې ته ویل کېږي، پایلې ته ویل کېږي. مګر د دغه لفظ پر ځای باندې نور الفاظ هم شته، مثلا consequence، result او دا رقم نور لغتونه شته، achievement. خو د دغو لغتونو پر ځای باندې تاسو کوشش وکړئ ramification استعمال کړئ. مثلا یو رئیس خپل کارکوونکي ته وایي چې تاسو باید د کار په پای کې بهترین او په زړه پورې لاسته راوړنې ولرئ. نو دا جمله به څنګه ورته وایي؟ ورته وایي به you've got to achieve fantastic ramifications at the end of the year. تاسو باید د کال په پای کې بهترینه لاسته راوړنې ولرئ. او اتم لفظ زموږ څه دی perplexing. زه له دغه لفظ سره ډېره مینه لرم. دا لفظ زما ډېر خوښېږي ځکه چې تلفظ یې په ښه سټایل باندې کېږي. perplexing سرګردانه ته ویل کېږي، یا هم سربداله ته ویل کېږي، یا ګډوډ ته ویل کېږي. دغه لفظ د confused او confusing پر ځای باندې استعمالولی سئ تاسو. مثلا ډېری د انګلیسي ډېری زده کوونکي confused استعمالوي. مثلا یو مثال در کومه، یو مدیر تاسو ته وایي چې تاسو باید پر سربداله ګډوډو پلانونو باندې کامیابه شئ. You have to overcome on the perplexing plans. تاسو باید پر ګډوډو پلانونو باندې بریالي شئ. یا هم په انګلیسي کې موږ دا ډېر وایي چې مثلا زه خسته یم، زه سربداله یم. صحیح ده؟ I am confused پر ځای باندې تاسو کوشش وکړئ چې دغه لفظ استعمال کړئ. I'm perplexed د کس وروسته فقط ed جمع کړئ. I'm perplexed. او نهم لفظ زموږ سره دی، چون زما دغه لفظ ډېر زیات خوښېږي، straightforward اسانه ته ویل کېږي. دغه لفظ به تاسو څنګه تلفظ کوئ؟ لومړی به ووایاست، بیا وروسته tray یعنې د چ په لفظ به ووایاست. straight او له هغه وروسته دغه بل دوهم لغت چې دی دا به ووایاست for. په انګلیسي کې څلور ته څه ویل کېږي؟ for ته ویل کېږي. له هغه وروسته لفظ څه ویل کېږي؟ لغت څه ویل کېږي؟ word. forward دا رقم به وایاست. مکمل لغت به څنګه وایاست؟ straightforward. مثال در کومه، یو مثال ده، مثلا یو چا پروژه اخیسته ده، بیا وایي this project is really straightforward. تاسو easy هم استعمالولی شئ، خو easy بیا ټول استعمالوئ. تاسو کوشش دا وکړئ چې straightforward استعمال کړئ. straightforward. او اخرنی لفظ زموږ سره هغه لفظ دی like خوښولو ته هم ویل کېږي، او بل مثلا لکه موږ مثال کړو لکه ته هم ویل کېږي. لکه دروازه like door، لکه موټر like car. د دغه لفظ پر ځای باندې تاسو کوشش وکړئ such as استعمال کړئ. such as door، such as car، such as window، لکه کړکین، لکه دروازه او داسې نور. دا لس هغه لغتونه دي که چیرې تاسو په روغتونونو کې یاست، که چیرې تاسو په دفترونو کې یاست، که چیرې تاسو په کمپنیانو کې یاست، که چیرې تاسو په خارج کې یاست، نو دغه الفاظ زیات استعمالوئ، ځکه چې دا هغه الفاظ دي چې تاسو انګلیسي په یو ادبي چوکاټ کې نورو ته معرفي کوي. که چیرې تاسو دغه الفاظ استعمال کړئ، دا به ستاسو انګلیسي په یو ښکلي انداز او په بهترینه توګه باندې نور خلکو ته عرضه کړي، یعنې چې زه یو مسلکي انګلیسي ویونکی یم. او اوس راځم دا ټول لغتونه یو ځل بیا درته تکراروم. اولنی لغت certainly modify
complication, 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 sensational, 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 elaborate, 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 leverage, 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 ramification, ramification, ramification. او اتم لفظ زموږ سره ولو perplexing, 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 straightforward, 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 straightforward. اخرنی لفظ like. نو دا اوس زموږ د نن ورځې درس. نو کوم ته دا ځای پورې درس خوښ شوی زموږ ویډیو ته حتما یو لایک ورکړئ. نو بیا چې په بلې ویډیو کې زه راګرځم تر بیا ښې چارې زموږ ویډیوګان له خپلو ملګرو سره شیر کړئ. د خدای په امان.